عیسائی او کمیونستا تماشی د بربادی کړی عیسائی او کمیونستا تماشی د بربادی کړی دشمنستا رورخ کارا خپل مسلمان دی کابلا ته کافر یې او د وخت په دې گرداب کې ڈی وی د علم بلکړه د وخت په دې گرداب کې ڈی وی د علم بلکړه نه پویګم چې په څه وجه طالب در سره وران دی کابلا ته کافر یې او رکیږي که سجده شوی دلات منات بوتانو تا ورکیږي که سجده شوی دلات منات بوتانو تا سرجګ د تاریخ پانو کې خړمخي هر افغان دی کابلا ته کافر یې او کندار نه تر لغمانه جمعتونه باتیا وی کندهار نه تر لغمانه جمعتونه باتیا وی خو دشمن د خر بچې مغرور ابلیس شیطان دی کابلا ته کافر یې او هر پیغله با حجابه هر ځوان په سر پټکی دی هر پیغله با حجابه هر ځوان په سر پټکی دی سیکولرزم ستا کلتور باندې مولا فتنه بهتان دی کابلا ته کافر یې او دا دوه ستا ګاونډیان دي تغاړه دی لورکا دا دوه ستا ګاونډیان دي تغاړه دی لورکا خوشاله ستا زوال تا پاکستان او ملک ایران دی کابلا ته کافر یې او سهل خو بیر وباسي تر صوبه دا جنگونه سهل خو بیر وباسي تر صوبه دا جنگونه منکر ستا تر کینا انګریز د انګلستان دی کابلا ته کافر یې او ستا زموږو کې بارود دی مڼو کې د خوان نشته ستا زموږو کې بارود دی مڼو کې د خوان نشته گواستا په قیامت جلال آباد غزنی بامیان دی کابلا ته کافر یې او مولا ته وای توبه مې ستا امن د دې چغو مولا ته وای توبه مې ستا امن د دې چغو خرڅ کړې ستا هیواد هر شیخ ایمان دی کابلا ته کافر یې او خیرې شعر دی مکتد چې سمد دی کابل جان دی پښتون افغان کیسې دی سمد دی کابل جان دی د پښتون افغان کیسې دی زړګې د هر شاعر پتا ودان دی کابلا ته کافر یې زړګے د هر شاعر پتا ودان دے کابلا تو کافر یہ کابلا تو کافر یہ میرا مہربانی